السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو امید دی تاسو به روغ جوړ یې د صحت په کاریدارو جامو کې به دا وخت زه د ایاز فضل داودزي سره یا ایاز فضل داودزی زما سره نو موږ دواړه یو بل سره په دا وخت نو تاسو موږ د پیرزونې ټي وي په چینل باندې د هغوی په شیشه باندې وینئ. ټولو ته احترامات د دغه پیرزونې ټولو مینوالو ته زیاته مینه. تاسو ته یو څو شعرونه ډالۍ دي چې او تازه شعرونه دي را سره چې څو عالمې جنکۍ په حوالات کې په حوالات کې یو څو هیلې مقدسې زما ذات کې څو عالمې جنکۍ په حوالات کې یو څو هیلې مقدسې زما ذات کې دا دی اوس په تهجدو غږېدمه دا دی اوس په تهجدو غږېدمه د یو ښکلي سره ناستو مجموعات کې مننه دا دی اوس په تهجدو غږېدمه د یو ښکلي سره ناستو مجموعات کې دی ولس لیدل د وینو سیلابونه دی ولس لیدل د وینو سیلابونه مګر بیا هم مشغول په تسبیحات کې دی ولس لیدل د وینو سیلابونه دلکش دی ولس لیدل د وینو سیلابونه مګر بیا هم مشغول په تسبیحات کې او څه معنا ده د کواعبات رابه څه معنا ده د کواعبات رابه مولا جانه څنګه خاندې دویم رکعت کې مننه څه معنا ده د کواعبات رابه مولا جانه څنګه خاندې دویم رکعت کې غزل بیا د چا په غیږه کې سریخې غزل بیا د چا په غیږه کې سریخې غزل بیا د چا نه څه غواړي زکات کې غزل بیا د چا په غیږه کې سریخې غزل بیا د چا نه څه غواړي زکات کې دغه څو شعرونه دي نورم تاسو ته ډالۍ چې عمر دې زیات شه فریزاده شي بې داده شي عمر دې زیات شه فریزاده شي بې داده مشي زما د ژوند نازکې هیلې بې اولاده مشي عمر دې زیات شه فریزاده شي بې داده مشي زما د ژوند نازکې هیلې بې اولاده مشي خدای دې ونه کړي چې بیا ستا په جنګ کې سر وبیلم خدای دې ونه کړي چې بیا ستا په جنګ کې سر وبیلم د زندګۍ ناکامې ورځې را معاده مشي شعر دی چې دا خوشحالي مې په یو څو بوتانو نه ده پیرزو دا خوشحالي مې په یو څو بوتانو نه ده پیرزو څو کاله نوره د وطن خاورې ازاده مشي دا خوشحالي مې په یو څو بوتانو نه ده پیرزو څو کاله نوره د وطن خاورې ازاده مشي او ماته ټوپکه تر پیونده د خدای مو ورواله ماته ټوپکه تر پیونده د خدای مو ورواله د امن سواله لکه هیله بې بنیاده مشي او یو شعر دی چې بانتهایی ډیر په معذرت چې ساس کړی کټ بنده کمره او وغیره وغیره ساس کړی کټ بنده کمره او وغیره وغیره د جمعې شپې مسافرۍ کې خو رایاده مشي دا خو یو سل زره ووایه یاره ساس کړی کټ بنده کمره او وغیره وغیره د جمعې شپې مسافرۍ کې خو رایاده مشي او وجود یې راوړه خو الهام یې د غزل رانوړه ځان سره غلی غلی وایمه چې خاده مشي وجود یې راوړه خو الهام یې د غزل رانوړه ځان سره غلی غلی وایمه چې خاده مشي دغه یو څو شعرونه دي او دا به اخیریم شي چې که زه حسین یم نو دنیا نیزه نیزه ولې ده که زه حسین یم نو دنیا نیزه نیزه ولې ده زما له ژونده چاته دومره المیه ولې ده ویل یې ستا د یوه خپه پلاستیکي ولې ده ویل یې ستا د یوه خپه پلاستیکي ولې ده ویل مې ستاسو د بارودو کارخانه ولې ده ویل یې ستا د یوه خپه پلاستیکي ولې ده ویل مې ستاسو د بارودو کارخانه ولې ده په یو نظر ولې د ښکلو مزاجو پیژنم زما په ځینې باب کې تجربه ولې ده او شعر دی چې له بوسې وروسته مې دا سوال ذهن ته ولې راشي
له بوسې وروسته مې دا سوال ذهن ته ولې راشي ستا په وجود کې د انګورو ذایقه ولې ده له بوسې وروسته مې دا سوال ذهن ته ولې راشي ستا په وجود کې د انګورو ذایقه ولې ده او که دا رښتیا وي چې زه ستا په مینه نه پایمه غزله یارانو بیا تا سره مې شپه ولې ده ډېر ښه بیا ووایه یار که دا رښتیا وي چې زه ستا په مینه نه پایمه غزله یارانو بیا تا سره مې شپه ولې ده او مطلب د دې غزل مطلب څنګه و د دې مطلب که زه حسین یم نو دنیا نیزه نیزه ولې ده زما له ژونده چاته دومره المیه ولې ده